جواب بدر توي صاحب او بخي تاسو خدا خپل نمره توي کنه ما نوم علي محمد کرزاي دي خدير خدير مهرباني صاحب ډاکټر صاحب راجولي شاه خټک به تاسو ته د دې پوښتنې جواب وای صحیح ده ډېر مننه ډېر مننه وای ورې صاحب ها دا ادب دا اصطلاح چې کومه ده دا ډېر ښه سوال وکړ کرزي صاحب او دا سوال اکثر راپورته کیږي ځکه چې زموږ په پښتني ټولنه کې هغه ادب چې کم هغه یاد کو چې کم د کشر او مشر او د یو اخلاقي لارو چارو کې موږ پکاره هغه ادب ورته وایو هغه هم شته دی او بیا دا د لیک لوست کار چې کیږي دې ته هم ادب وایو نو دې ادب ته دا اصطلاح کوم راغله نو زما په پوهه دا خو د عربي نه چې د دې د لیک لوست لیکلو لستلو کارتا د دغه لکه ژبه د عربي د ضروري نه ده چې په عربي ادب کې یا عربي لټریچر کې هم دې ته ادب وایي هغه ځان ته یو خبره ده خو دلته کې زمونږ د افغاني او د هند او د دې سیمې ته چې کله د عربي علوم راغلل عربی علمونه چې راغلو پای کې یو علم چې کم دغه د لیک لوست علم دی یا فن دی نو دا هم راغی اوس دا اوس دلته بل خبر را پیدا کیږي چې آرت په انګریزي کې ورته وایي هغه ته موږ په خپل ژبه کې فن یا تاسو هنر ورته وایي نو دا هنر نو دا یو هنري یعنی هنري لیکنې چې کمې دي یو خو عامې لیکنې دي عامه ژبه ده عام خبرې اترې دي یو هنري لیک دی نو هنري لیک ته د ادب اصطلاح چې راغلی ده نو په هندي ژبو وړمبې اخیستې ده د عربی نه شاعر په دغه ادب چې دی دې ته په انګریزي ژبه کې لټریچر وایي چې لټر د لیکلو نه دی د کرزی صاحب مطلب دا او چې دا بنیاد د ادب چې دی دا په داسې زمانه په تحول او تکامل کې د کم ځای نه را شروع شوی دی او نه نه بچ دا وایي چې کله پښتون هنري یا پښتو لیکنو لوستلو ته د ادب نوم اخلو دا په کلاسیکي دور کې دی ته ادب نه وي بلکې د کاظم خان شه دا یو شعر دی چې دا غي په تشریح او توضیح کې کله کله موږ دغه سرازو هغه دا دی چې د تمامه پښتونخوا له شاعرانو د تمامه پښتونخوا له شاعرانو د نه نو د ادب په مقتضه د خان شرف ته نه د افغان له شعرا په شهدا باندې دا شعر د کاظم خان شهدا سي دي د افغان له شعرا په شهدا باندې د ادب په مقتضا د خان شرف ته نو دغه خان او مطلب د خوشحال خان ته نو دلته کې ادب راغله دي نو دا ادب یو د ادب او د اخلاق او د کشر مشر تقاضا هم د ځکه چې دی نکو نو ما ادب یعنی د ادب اخلاقی ادب په دې باندې مجبوروي چې زه وایم چې خان یا خوشحال خان زما هغه په ما باندې دغه شرف حاصل دغه من مخ کې دي خو زنه خلکو چې شاید دا ادب چون کې دواړه د ادبي شخصیت د ادب سره تعلق ته خدا سه هم نه ده زما تر پاما ډاکټر صاحب لندو لندو مې نو زما تر پاما د لیک لوست هنري لیک لوست کار ته په پښتو کې د ادب اصطلاح په شلمه صدې کړه تشکر السلام علیکم د سیرو خاطرو پروگرام ته ستړي مشه السلام علیکم زه عزیز نصیری ما د شمالي کالیفورنیا نه ز تاسو سره خبرې کوم سلام مشه صاحب په خیر راغلی خدای په خیر راغلی مهرباني کوي صاحب اول خو زه ډیر خوشاله یم چې دا پروگرام د تاسو په شخصي ډول سره د غد یک شنبه ورځ سره غلې ده چې هر څوک بیکاره ده او تاسو سره تماس نیول سي ډیر مهرباني کورما بعد او بیا زه د پو خټک صاحب نه یو پښتنه لرم اول دا خو مونږ د افغاني کلتوري ټولنه کې د زمونږ ملمو و مونږه پښتنې اکثر جواب کړی دي او بل دغه جواب چې وویل د ادب لپاره دا رښتیا باور کې چې ما په انتون لسته ده او دا د ګډ ملست دي ماته هیڅ دغه جواب را نه و او د څومره خډو سره دغه د ادب کلمه تشکل چې دا اصلا
هنري لیکنی دی سیدیت عدب و یواده دی پا عام دو سر هم مانا که سید ما دا مخف خلاشو دا قدوم را وقت دیس که ما دا نو ذکری او دیرم دا لستی و خو متاسفانه دا مانا ما تا نن را تا واضح سلا یو پختن دی اغسر سخلرما دی خطر سیب سخلرما سیده دا دا سیده پا کز پختن خواکی دا لیکنی سیدی نه پیگم چې مبتدا او خبر تغییر ورکوي. مثال په ډول به زه یو ساده کلمه وایم، تحریک ازادي په یوازې دې چې وویسي د ازادۍ تحریک، او یا مثال په ډول بل یو فلم به درای خیبر، کلمې ولې د خیبر دره نه ویل کېږي، او بله مثلا د هغه ته وایي شهنشاه غزل، غزل شهنشاه، یا د سرحد بلبل سرحد حد بلبل نیول کیگی. دغه کلمات دی چې په ما ته لږ زره اگر کول کیگی چې دا صحیح نه دی، د دې لپاره چې دا پښتو معیاري سي، فرق نه کوي چې په کوم ځای کې ویل کیږي، دا پښتو په شخص کې ویل کیږي، په غټ کې، لر کې ویل کیږي، کبر کې، خو باید پښتو اساسي ډول سره ویل سي چې کوم شی اول راځي، مثلا موصوف مخکې راځي او که صفت مخکې راځي. دغه شان په پښتو کې بس دغه مراتب دی. څه کې ډاکټر صاحب به درته اوس تاسو څه نظر لرئ؟ ډاکټر صاحب در تلند ځواب وایي. ډاکټر ولند ځواب وایي چې د دوی د خبرې سره بخي زه منم، زما اتفاق ته چې دا قسم ته القاب او یا لقبونه چې کوم دي، ما بیا القاب وایي، دا په خالصه پښتو کې په کار دی. د خیبر دره او د سرحد بلبل ده، د پښتو ژبې مزاج دا دی چې په دې کې د صفت او د موصوف دوران ده. خو موږ داسې یو چې هم په کوزه پښتونخوا کې هم په بره کې، نو د نورو ادبیاتو یا فارسی ادبیاتو اردو ادبیاتو دومره اغیزه کړې ده زموږ په ژوند باندې. موږ سره خو دا اوس تاسو چینلونه شروع کړو، میډیا راغله، مخکې خو موږ سره داسې ایس ذریعه نه وه، ایس د ابلاغ یو تر بله د پوهېدو. نو موږ باندې دغه اثرونه د دغې ژبو نه راغلي دي، نو په هغې کې هغوی یو داسې خبرې وکړي نو د ولس په ژبه باندې وخیژي. اوس فکر کول پکار دی چې واپس خپل اصلیت په لورې تګ پکار دی. دا دوی چې کومه خبره وکړه د دره خیبر په ځای باندې، چې دا ترکیب زمونږ نه دی، د خیبر دره پکار ده. ډاکټر صاحب مور ټلیفون ته بس اوس بلنه. السلام علیکم، د سیرو خاطر پروګرام ته ستړي مشه. بلې بلې مهرباني کوي خبرې کوي. ټلویزیون السلام علیکم. وعلیکم السلام، ستړي مشه په خیر. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورندارې خور، ستړي مشه په خیر راغلي خبرې کوه. زایره ده د جرمني نه مې زنګ وهلې دی. ستړي مشه په خیر راغلي خبرې کوه. وروره ستاسو پروګرام د اولین ځل دپاره زه ګورم، ډېر ښایسته او ښکلی پروګرام دی، واقعا زما ډېر خوښ شو. مهرباني، ژوندی اوسې. که ستاسو اجازه وي زه به یو شعر ستاسو د پروګرام د لارې واورم. مهرباني کوه. د شعر نوم دی د ګلونو زنکدن. د ګلونو زنکدن دی دوزخي لارو کوڅو کې، په لونګو امیلونه دي پراته غرونو دښتو کې، توفاني څلی ګرځېږي د پښتون غیرت د پاسه، پټ پوړنې غوړولې همت غواړي په شملو کې، توره دوړه دوړېدلې ټول ګلان په سلګو سر دي، د خوفونو نښې ښکاري نن د حسن اننګو کې، دا غرور به ګونډه کېږي د مظلوم انسان په مخ کې، د ارشلان دي زور لیدی شي د بې وسو په اهو کې، تپ ظلم جوړ برجونه به پریوځي چود پښو ته، دومره زور دومره قوت شته د بې وزلي زړه رګو کې.